الله الرحمن الرحیم. کلاس 9 میث په نن سټارټ کوو. نو څوک زده کول غواړي دا چینل ځان سره سبسکرایب کړي. لومبی خو موږ چې میټرکس وپېژنو. میټرکس څه ته وایي؟ Matrix is a rectangular arrangement of a real number enclosed in a square brackets. موږ سره سی په square brackets کې موږ سره سی دا elements ارینج شوي په رو او په کالم کې. صحیح ده؟ نو وګوره دا پکې رو وي، دا پکې کالم وي. نو دی وګوره دی کې دوه رو دي او دوه پکې کالم دي. داسې په دې کې دوه رو دي درې کالم، داسې دی کې درې رو درې کالم دي. دې ته موږ څه وایو چې سکویر بریکټس کې موږ سره کله ایلیمنټس راشي دې ته موږ څه وایو؟ میټرکس وایو. اوس په میټرکس کې موږ سره رو دي او کالم دي. نو رو موږ څه ته وایو؟ the row of a matrix run horizontally. موږ سره به سي horizontally وي. لکه اوس دا وګوره یو رو شو، دویمه رو شو، درېیمه رو شو. اوس چې پکې بیا کالم څه ته وي؟ and the column of a matrix run vertically چې پکې کم ایلیمنټس دي دې ته موږ څه وایو؟ رو وایو. بیا په دې کې order موږ سره راځي. A matrix with m row and n column. m به په څه represent کوو؟ رو and n represent column has order. نو m cross n به موږ لیکو یا m by n. نه m به موږ سره روی نمبر او پرو n موږ سره نمبر او کالم. چې کله موږ آرډر یا ډایمنشن معلومو نو m کراس n به معلومو، رو او منټیپلای کالم. دې کې بیا موږ سره سری ایکوال او ټو میټرکس. موږ سره به الله یو دوه میټرکس ایکوالي ټو میټرکس a and b are said to be equal. دا به الی ایکوالي دی. خو وګوره چې موږ سره په فرست رو کې کم په فرست کالم کې کوم ایلیمنٹ دی دا به دلته وي. دلته چې بیا په فرست رو کې سیکنډ ایلیمنٹ چې کوم وي به دلته وي. دلته وګوره 2 او 1 + 1 2. دلته اوس چې په فرست رو کې تھرډ کالم کې کوم ایلیمنٹ نه دلته هم د 3 دی، دلته 12 ډیوایډ بای 4 نه دی نم 3 راځي. چې کله دا ار یو ایلیمنٹ سیم وي دلته 6 نه دلته هم 6 دی، دلته 5 دلته هم 5 دلته دا موږ سره سری آر ایکوال میټرکس دی. صحیح ده؟ اوس 1 دی نه دلته وګوره فرست رو ده خو فرست کالم دی نه دلته 1 دی، فرست رو سیکنډ کالم دی دلته. اوس دلته فرست رو کې تھرډ کالم نشته دلته شته نه، دا سری ناټ ایکوال میټرکس. نو په فرست رو کې چې څوک ایلیمنټ سي هغه په دې بل رو کې هم هغه ایلیمنټ سي او بل به ټول سي سیم وي. هغې ته به موږ ایکوال میټرکس وایو. بیا پکې دی کې فرست نمبر کوېسچن دی. فرست نمبر کوېسچن څه دی؟ which of the following are square and which are rectangular matrix. نو اوس په موږ سکویر میټرکس او ریکټینګولر میټرکس څنګه پیژنو؟ دې کې به اوس ګورو موږ چې نمبر اف رو کله د نمبر اف کالم برابر وي نو موږ به څه وایو چې دا موږ سره څه دی؟ سکویر میټرکس دی. نو نمبر اف رو دی کې اوس چیک کوو. دې خو وګورو بیا به موږ څه وکړو؟ نمبر اف روز. نو نمبر اف روز دی کې وګوره نمبر اف رو موږ سره چې کوم هاریزنټلی وګوره یو رو او دوه رو. نو نمبر اف روز پکې څه شو؟ موږ سره څه شو؟ 2 شو. اوس په پکې نمبر اف کالم به ګورو. نو نمبر اف کالم نه نمبر اف کالم پکې موږ سره څه دي؟ هم پکې موږ سره وګوره 1 2 ورټیکل چې کوم دي نه هغه هم 2 دي. نو موږ به دې میټرکس ته څه وایو چې A is لکه اوس دې کوېسچن ته ګوره موږ وایو چې نمبر اف رو A نه دا پکې یو رو شوه، بیا پکې وګوره دا بله رو شوه. نو نمبر اف رو پکې موږ سره 2 شو. اوس چې کالم ګورو نو کالم به څو ورټیکلي ګورو نو یو کالم شو او دا دویم کالم شو. نو نمبر اف کالم هم پکې 2 دی. چې کله دواړه ایکولي نمبر اف رو نمبر اف کالم ایکولي دواړه 2 دي موږ سره به سی یو A is a square matrix. اوس دی بل کې وګوره نمبر اف روز به ړومبې وګورو. نمبر اف روز نو وګوره نمبر اف روز موږ به دا چیک کوو که نه چې دا کم هاریزنټلی نه دا یو رو شوه چې هر څونه ایلیمنټ او دا دویمه رو شوه. نو نمبر اف روز پکې ما سره څه شو؟ 2 شو. بیا نمبر اف کالم وګورو نو وګوره دا یو کالم شو هر څو ایلیمنټ خو یو وي خو دوی خو درې، دا دویم شو او دا دریم کالم شو. نو نمبر اف کالم به پکې ما سره څه شي؟ equal to
3 نو اوس وګوره 2 او 3 number of row او number of column equal نه دي کنه نو موږ به څه شي B is a rectangular matrix دا به موږ سره څه شي rectangular matrix په شي چې کله number of row number of column equal نه اوس دې وګورئ دې کې number of row او number of column چې کوم number of rows او number of column نو وګوره پس پکې رو وګورئ نو horizontally چې موږ سره سي نه یو رو شوه بیا وګوره دویمه رو او بیا third رو نو دا پکې موږ سره څه روګانې پکې درې دي بیا پکې کالم چیک کړو نو کالم به پکې موږ څنګه چیک کړو دی وګوره دا موږ سره فرست کالم شو دلته بیا سیکنډ کالم بیا third کالم نو کالم پکې موږ سره درې دي نو دا څه شو number of rows د number of columns برابر راغی نو موږ به څه شي کوم میټرکس دی ته به موږ څه وایو C is a square matrix بیا پکې موږ سره دا بل میټرکس دی خو وګوره دې کې بوس نمبر او پرو او نمبر اف کالم دې کې چیک کو نو نمبر او پروز دې وګوره روز پکې A 1 ده او کالم هم پکې وګوره 1 دی دا به موږ سره څه شي نمبر اف روز او نمبر اف کالم به دواړه ایکوال راشي کنه لکه نمبر اف روز equal to 1 ده او number of column هم equal to 1 دی چې کله دواړه 1 ونی نو موږ بیا څه وایو چې رو او کالم equal دي نو موږ سره به څه شي D is a square matrix اوس پکې دا بل دی نو دې کې به موږ لومبی نمبر اف رو او نمبر اف کالم معلوم کړو نو نمبر اف روز او بیا نمبر اف کالمز دې وګوره نمبر اف رو پکې لومبی نه هاريزونټلی چې څو پکې نو موږ سره سره 1 دی نه نمبر اف روز 1 شو بیا نمبر اف کالم دې وګوره یو ایلیمنٹ ته کالم کې هر څو ایلیمنٹ چې خو یو یو دوی بیا پکې څو نمبر اف کالم پکې 2 دی ورټیکل پکې سره 2 نمبر اف کالم 2 شو نو اوس وګوره نمبر اف روز 1 دی او کالم 2 دی نو رو او کالم ایکوال نه دي نو موږ سره بس شي E is a rectangular matrix اوس دا بل دی نو دې کې وګورئ رو پکې موږ سره 1 ده او رو پکې موږ سره څه دي 2 دي ورټیکل پکې یو او دوه دي نو نمبر اف روز پکې ما سره څه دي equal to 2 او نمبر اف کالم به پکې چې کینو ګوره نمبر اف کالم پکې یو دی نو نمبر اف equal to 1 دی نو نمبر اف رو کالم equal نه دی نو موږ سره به څه شي F is a rectangular دا موږ سره ریکټینګل میټرکس شو داسې موږ به دا میتس نن لومبي لیکچر و د دې نه پس به انشاءالله دویم کوېسچن کو بیا به دریم کو میتس د کول لپاره څوک چې میتس د کول غواړي نو زموږ دا چینل څه کوي ځان سره سبسکرایب کړئ